السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. لطیف الله بھائی تاسو پوښتنه کړې تحریر خو مډې جات لوی را لېږل دي. یقینا ټیم خودونه پیدا نه کړ، تفصیل مې نه کړ، خو زه دومره باندې پېښ شوم چې د دې تحریر لیکونکي ملګري مطلب دا دی چې دا جمهوریت دا کفر دی. لطیف الله بھائی دوه نظامونه دي عمومي. یو نظام چې دی دا جمهوری ډیموکراسي نظام دی، او دویم نظام دا اسلامی شوروي نظام دی. اسلام موږ ته کوم نظام راکوي؟ هغه شوروي نظام دی. د شورا په لحاظ سره اسلامی نظام نبی علیہ السلام نظام دی. او دویم دا جمهوری نظام دی چې دا عموما د دې ترتیب ټول مغربي تهذیب والا کړی دی. استاد تاسو دا کړی چې آیا د جمهوری نظام څنګه دی؟ زما په خیال باندې لطیف الله وایي چې دی کې خو خبره ترې څه زما په خیال څه فایده نه کوي. فایده ځکه نه کوي، مختصرا به دومره د تووې ما چې جمهوری نظام یو د مغربي او یورپي ملکونو نظام دی. دا غي آیین او قانون او نظام هر څه د کفر دی. یو زمونږ د ملک نظام دی او دا غي قانون دی، نو نظام جمهوری دی او قانون او آیین د هغه اسلامی دی چې هغه علما کرام لیکلي. نو معلومه ده چې دا غي یو زمونږ په آیین کې فرق دی. اوس ټیک د نظام خو جمهوری دی، خو دا غي آیین عملي کولو د پاره زمونږ د کابر سره زمونږ د مسلمانانو سره سوا د دغه نظام د داخلي دو او په دې کې د حصہ د اخیستو ضرورت د دین علاوه بل لار شته مجبوری. نو د مجبوری تحت زمونږ د کابر په دې جمهوری نظام کې په سیاست کې حصہ اخلي، مداخلت کوي، شمولیت کوي، شرکت کوي، په دې بنا چې دغه آیین موږ په دې ملک کې عملي کو. کوم آیین چې د اسلام او د قرآن د سنت نظام د قرآن د سنت موافق جوړ دی، نو زمونږ کابر په دې بنا په دغه کې خدمت کوي. دا نه چې دوی د انګریزانو یا د مغربي ملکونو چې کوم جمهوریت هغه جمهوریت ته دوی ترجیح ورکړي، دا غي آیین او قانون دلته نافذ کړي. یقینا دغه حصہ او دا خدمت کول چې زمونږ د کابر په کنیت کې د آیین عملي کول دا عبادت دی. اوس په دې ځای کې تاسو د تحریر علیګر حیران په دې باندې ما چې په دنیا کې مثال دا سړی وي چې جمهوریت کفر دی، نو چې کفر شو نو اوس بس کې اسلامي نظام بنافذ کې شوروي نظام براولي. نو اسلامي نظام نافذ کول دا کم کسان چې دې ته کفر وي تاسو یې سمره نافذ کړه د ټیک ته جمهوری نظام کفر دی او مکرل څه بیا خو کم از کم یو اقدام وکړي دا جمهوری نظام ختم کړي، اسلامي نظام نافذ کړي، مسلمانان به جمهوری نظام نه روزي او تاسو به اسلامي نظام لاندې بجون تیرې نو زبس کار وشي. او کنه داسې نشي کوندا خو مثال د کارغه شو هم دغه جمهوری نظام لاندې ز جون تیروم زما کابر جون تیری مسلمانان جون تیری. کم خلک چې د کفر نسبت کې غیم د نظام لاندې جون تیر فرق څه شو؟ فرق دغه شو چې بس صرف جمهوریت ته کفر وای نور اسه د دې لاندې جون تیرو. دا خو د کارغه مثال شو. کارغه مخو کسنډي چې مخو کمی ګندر نشي او بل خو اخري ګندګي. نو یو طرف ته دی جمهوری نظام کفر دی، نو په خلی باندې سي لګي او بل خو په زندګۍ کې په عمل کې لګي د جمهوری نظام لا جون تیرو. نو ما د کارغه مثال شو دسه شو. بل زمونږ الحمدلله په هر باب کې اعتماد بنیاد دی. موږ دین اسلام دا ټول په اعتماد دی. موږ چې د خپل استادانو اکابر مشرانو اتباع اعتماد پرې خودن په دې باب کې ما منګه بیا به خوارج او د معتزله او د قبیلې نه وګرځو چې په خپل اکابر او په خپل اسلاف او په خپل مشرانو باندې هم اعتماد ختم شي. او زمونږ الحمدلله په هر میدان کې مشران دي. جهاد میدان کې خپل مشران دي، تبلیغ کې خپل مشران دي، سیاست کې خپل مشران دي، درس تدریس کې خپل مشران دي، تصوف کې خپل مشران دي، فدفاع عقاید کې الحمدلله احقاق حق او ابطال باطل کې خپل مشران دي. موږ پاغي اعتماد کوو. په سیاسي میدان کې زمونږ الحمدلله غټ مشران دي، زمونږ د کابرو، زمونږ د استادانو او زمونږ د ملک د بزرګانو هغه اعتماد حاصل دي او هغه په اعتماد کې مکمل پکړی دي. نو په دې کې د دې ضرورت نشته چې وزرا پاسه مزم د جمهوریت کفر دی. هغه اردو مثال لیکیا فد دی کا شوربه سب چت او سب خورواوي. اوس دغه تیر یو مولا دی
د خپل یوټیوب د چینل وړاندې کولو لپاره هغه لګیا دي جمهوریت کفر دی پلانې کافر علما ګرځي سیاست د لپاره علما اوټ غواړي هغه ندیم درویش په نوم باندې نو دا ول سبق پکار چې ته نسبت درویش ته کې که اوس فارغ شي اوسنی علما د دې سیاست حصہ ده او که مخکې شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیهم د دې سیاسي جماعت حصہ مستقل د جمعیت العلماء حصہ اوس ته وای استاد غا کابر په خپل باندې د خپل استاد شیخ صاحب رحمت الله علیه آیا دا په غلطه شو آیا د جمهوریت نظام تایید کوونکو باندې هغه باندې څه فتوا لګي د گمراهی یا د کفر وغیرہ څه په لګي دا اصل کې د خپل یوټیوب د چینل وړاندې کول د پاره دی دا څه ګډي وډي وي یا د بل مولا د اسلام آباد مولانا عبدالعزيز صاحب اسلامي نظام راول څه دی وکړل دومره وکړ چې د اسلام بی عزتی د زنانو بی عزتی د مدرسې بی عزتی د مسلمانانو بی عزتی مسلمانانو غم دغه تور وکړو مغه نظام لاندې جون تیری کنه اوس شو ولې اوس کفر نظام ختم شو اسلامي نظام شو کم از کم د خپل مشرانو سره اتباع کوي په دې کې فایده یو سړی سره قوت شته اقتدار وسره شته او اسلامي نظام راولي په هغه باندې فرض اسلامي نظام راولي اقتدار سره نشته قوت نشته طاقت نشته سکول نشي اصل د اسلام او د دین بدنامي لپاره سبب جوړیږي نه غي په ځای باندې بهتره دار چې خپل خدمت وکړي دغه مولا دی دغه ندیم درویش د سره شناختی کارت موجود دی پاکستاني د جمهوریت نظام شناختی کارت د سره دی دا خود د جمهوریت نظام نه د ځان باقاعده رجستر کړی دی چې د ملک باشندره د ملک قانون او آئین منی او د ملک نظام لاندې جون تیری دا پاکستاني دی جمهوریت کفر د سره شناختی کارت د سره شته کنه یا که مثال د سره پاسپورت وي یا د پاسپورت علاوه د دې ندیم درویش سره د مدرسې کوم اسناد دي یا د دین علاوه د په دې ملک کې د څومره خدمات دي کوي د دې نظام لاندې کوي کنه کوي جمهوریت لاندې کوي یا خو دا چې کې هجرت ته کې اسلامي نظام طرف ته لاړ چې کوم اسلامي نظام ترجمه تیری او یا کله نشته دلته اسلامي نظام نافذ کی نو خپل اسلامي نظام نافذ کولی شي او نه اسلامي نظام طرف ته هجرت کی نو کوم خلک اسلام دا نظام مني هغه د دې لاندې جون تیری لکه زمونږ کابر اسلاف مشران او کوم خلک د دې نظام لاندې جون تیری او نیمني هغه جون تیری نو فرق څه دی اوس ندیم درویش هغه وی دا نظام کفر دی لاندې جون تیری زمونږ علما وی چې نه د ملک دا نظام ټیک ته جمهوریت نظام دی خو دی آئین د اسلام موافق تم دا کفر نه دی هغه لاندې جون تیری نو فرق څه دی منګوي کفر نه زمونږ کابر کفر نه دی ندیم درویش غون سړی را پاس چې هغه نه دا کفر دی اوس وای فرق څه پاتې شو هیڅ فرق نشته نو دې کې څه فایده نشته او که مثال له یوټیوب چینل سیوا کول لپاره نو بلا خلک مختلفه طریقې د خپل سبسکرایب سیوا کول لپاره طریقې اختیاري هغه د اختیار کې دې کې څه فایده نشته بل دغه استادان دي دغه استادانو موږ ته چې کم دین را کړی دي کم خدمت را کړی موږ په اعتمادي پر شوبه کې موږ په خپل مشرانو اعتماد درو الحمدلله غي چې موږ ته کم هدایت راکې موږ بغي پسې موږ د ځانه یو تر ته هم قدم ناخلو او نه دا خلک دومره دي اوس ندیم درویش دي صرف د موبایل د سوشل میډیا په حواله سره مولا دي نور علمي لحاظ سره الحمدلله دنیا ته معلوم دي یا د ملګری ټول حال احوال کمزوري دي او نو د دې سم د جوړي په دې کې د باطل مرګیتیا ده د خپل اکابر باندې بد اعتمادي ده او خپل ځان ته آخرت بربادول دي الله پاک دې موږ ته په دغه خپل عقیده دین باندې په دغه خپل مذهب باندې او په خپل مشرانو د اعتماد سره استقامت نصیب کړي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته